سپینغر می زکه وټاکه چې په طبي ټکنالوژي په هنزي کې د لیسانس تر کچه زده کړی لري. بلې سپینغر په هتی زون کې اوازنه ادارې دا چې په طبي ټکنالوژي په هنزي کې په تر ټولو کم فیس مسلکي مې خدمات وړاندې کوي. زکه چې د طبي ټکنالوژي په هنزي په ګډون په ټولو په هنزي کې په ملي معیارونو برابر درسي نصاب لري. د طبي ټکنالوژي په هنزي د فارغ په توګه ویاړن چې په یو ملي اعتبار لرونکي ادارې کې د زده کړو څخه وروسته کاری فرصت هم لرم. آرام درسی او کاری چاپیریال یې زما لپاره ډیر د پام وړ دی. سپینغر د لوړو زده کړو مؤسسه د طبي لوړو زده کړو معیاري اداره.